غزل ستاسو دوران دی پیش قوما دا هغه خار دا مکینانو دستورونا نور دا هغه خار دا مکینانو دستورونا نور وو مګرو په خاموشۍ تاسو ټول مشاعره واورئ دا موږ تر ساتو چې دا پاتې میلمانه به هم تاسو په خاموشۍ واورئ مولوي مسعود صاحب زموږ د سواد یو ډېر تاند آواز دی تاسو یې واورئ انشاءالله د کلام نه به خوند دا هغه خار د مکینانو دستورونه نور وو د چا چې څومره لباس سپین هومره په زړونو تور وو او فرشتو ورکو ژړلې شیطانان ګډېدل فرشتو ورکو ژړلې شیطانان ګډېدل چې په میدان د ورک بچو فټوان نیولی مور وو فرشتو ورکو چړلې شیطانان ګډېدل چې په میدان د ورک بچو فټوان نیولی مور وو دا تا تا چا دروغ ویلی چې مونږ ستا د زور وو دا تا تا چا دروغ ویلی چې مونږ ستا د زور یو مونږ خو بستانه د ژوند سوال کوو بیخی بی زور وو دا تا تا چا دروغ ویلی چې مونږ ستا د زور یو مونږ خو بستانه د ژوند سوال کوو بیخی بی زور یو او د بازو خو پخپو سټل کړي جبی پولی د بازو خو پخپو سټل کړي جبی پولی چې څومره ډیر شورې کوو همرا بیخی نسکور وو تاو د وینې خوند اخیسته تا تل جنگ خوخوو تاو د وینې خوند اخیسته تا تل جنگ خوخوو مونږ و د زغم لمن نیولې ترجیحات منورو هغه د مینې پسې ورک او د اتن عاشقان هغه د مینې پسې ورک او د اتن عاشقان د زهرو چاکړلو لبریز په سولی ولې سور وو او ستا جبر همې خلیدو زما ټوټې وجود یې ستا جبر همې خلیدو زما ټوټې وجود هم د تقدس امینان ولې په دې باب شمکور وو او نه په خپل سودې سپروا نه د خپل قام په ننګ وو نه په خپل سودې سپروا نه د خپل قام په ننګ وو دا ځینې خو بیخي د ننګ په نوم پیغور وو ډېره مننه